السلام علیکم. زه فواد باچا. زه به تاسو ته نن د بلو سټیک باندې دا یو ویډیو مې راخکړې ده، بیا به موږ انسټالو چې دا بلو سټیک څنګه انسټالیږي او دا بلو سټیک څه شی دی. په دې کې بیا موږ وروسته نور هم ویډیوګان او باسو، په هغې کې به تاسو زه فیچرز ښیم. دا یو بلو سټیک کمپني ده، امریکن کمپني ده. د یو پلیئر راخکړی دی پلیئر، او په هغې کې د انډرایډ د اپلیکیشن چې کوم دي دا ښه باقاعده ډاونلوډ کولی شئ او هغې ته لاګ ان کولی شئ او داسې رن کوئ په خپل کمپیوټر کې لکه څنګه چې په موبایل کې رن کوئ. نو که ستاسو یا د ټیسټ لپاره رن کوئ، کاسې ګورئ او نور څه سیټینګز پې ګورئ، نو موبایل خو جدا یې که نه د کمپیوټر نه. نو دا چې تاسو ډاونلوډ کړئ دا اپ چې کوم دی بلو سټیک اپ چې دی، نو په دې په تھرو باندې به تاسو د انډرایډ اپلیکیشن چې کوم دي د تاسو سینې په دې کې ډېر شي اپلیکیشن ما ډاونلوډ کړي الریډي، او دا ټول تاسو ډاونلوډ کولی شئ او ښه باقاعده په دې کې فیسبوک ته لاګین کولی شئ، یو نیم اټ. او ستاسو به خوښ شي، امید کوم. راځئ چې انسټال یې کړو او وروسته به هم زه به د نورې ورژنز ویډیو راغومه، نو هغه به بیا په جدا جدا د واتس اپ په جدا سکیورټي، فیسبوک په جدا سکیورټي، نه ټول به زه بیا کمباین کومه، دا به جدا یو پلی لیسټ وي او انشاءالله تاسو به دې نه ډېره پیدا والئ او انجوی به یې کوئ او تاسو ته به لږ نور هم فیچرز راشي چې تاسو دا بلو سټیک خپل کمپیوټر کې ډاونلوډ کولی شئ او د هغې په تھرو باندې به تاسو ټیسټ هم کولی شئ او نور چې تاسو نور څه مقصد یې هغه پې هم کولی شئ. ښه، دلته ما دا سرچ کوم، بس راشم دې ته دا ډاونلوډ به ووایم. نو ما الریډي ډاونلوډ کړی دی، زه بیا دوباره بیا ډاونلوډ کوم. زه سیو شو، پوه شوې، دې ما الریډي ډاونلوډ کړی دی. وایي ته راشم ډومین ون، نو زه انسټال کوم. Okay, install now. دا ډېر ښکلی ایمولیټر دی. که تاسو د انډرایډ فون باندې څه ټیسټ کوئ یا داسې څه اپ ډاونلوډ کوئ چې تاسو وایئ یاره زه مخکې دا په خپل موبایل باندې ډاونلوډ کوم، مخکې د ډاونلوډ کېدو نه او مای ګاډ په خپل موبایل کې چې تاسو ډاونلوډ کوئ دا، او کېدای شي چې داسې یو فایل یا داسې یو اپ تاسو ډاونلوډ کړئ چې هغه ستاسو موبایل چې دی هغه ایرر وښیي یا موبایل کرپټ کړي، نو د هغې لپاره دا ایمولیټر چې کوم دی دا ډېر زبردست شی دی، پوه شوې. نو په دې کې تاسو دننه خپل ښه باقاعده اپلیکیشن ډاونلوډ کولی شئ او د هغه د ټیسټ لپاره تاسو رن کولی شئ. په هغې کې ګیمونه یي، که په هغې کې هر څه یي، نو په هغې په تھرو باندې تاسو مطلب دی چې خپل یو ټیسټ انوایرمنټ راغولی شئ. اګین تاسو د هیکینګ سوچ کوئ نو ګوره په دې کې هیکینګ نه کېږي، ځکه چې تاسو دا کمپیوټر سره کنیکټ دی او د دې آی پی اډرس چې ده د ایمولیټر نه هغه به ستاسو کمپیوټر آی پی اډرس ښیي، لکه انټرنیټ آی پی چې ده، صحیح ده. نو الیګل طریقو لپاره نو، خو د ټیسټ لپاره دا یو ډېر زبردست شی دی، ځکه چې په دې کې تاسو د ټیسټ لپاره آی ډي راغولی شئ، په هغې آی ډي کې تاسو ګوتې وهلی شئ ښه باقاعده او کتی شئ چې یاره په دې مطلب موبایل څوک ولې خرابوي، هسې که نه انډرایډ موبایل وي، او خپل آی ډي ته پکې هم لاګین کولی شئ. مطلب ډېر ښکلی زبردست پروګرام دی. خیر دا اوس موږ ډاونلوډ کوو. ډاونلوډ سټارټ دی چې 99% ورسېدو. Come on. ټایم ولې که څه پازې کومه که نه نو کوي دا ما چې اوله ولیدو ما یې دا که څه ګیم دی اورې. I don't recommend games. صحیح ده، زه ګیمونه نه ریکمنډ کوم. کوم چې په سایبر سیکیورټي پروفیشنل دي هغه مخې ته وتې دي نو هغه موسټلی ګیمونه نه کوي.
تاسو به د موویګانو کې څه ګورئ آنلاین ډاکومنټریانې ګورئ داسې ټول ګپ دی سیده پروفیشنل لایف کې چې کوم سایبر سکیورټي پروفیشنل دی هغه باقاعده ټایم ویسټ نه ویسټ کوي ټایم یوز کوي په صحیح لیجیټیمیټ ریسورسز باندې چې سټډي وکړي ګیمونه چې څوک کوي هغه خلک چې وایي ذهن مې تیزیږي او مطلب دا دی چې نور داسې کارونه له هغې سره کېږي شته واقعي چې شته ځینې فزلز ګیمونه دي چې هغې باندې تاسو خپل پریکټس کولی شئ خو ګیمونه چې دي نو دا یو اډکشن دی پوه شوې دا چې څوک به دې اخته شوي دي نو هغه مطلب دی چې زیاده نه دی راغلی نو هغو نه ډېر شي ټایم خراب شوی دی په لایف کې نو ګیمونه که تاسو کوئ نو خپل مخې ته یو سایبر سکیورټي پروفیشنل ځان راغوئ او سایبر سکیورټي ته یو مطلب دا دی چې یو قسم ګول کېښودی دی او هلته یو فکر وي چې ځم هغې سایډ ته نو don't play games my friend both online and with your life پوه شوې آنلاین ګیمونو ته او خپل لایف سره ګیمونو ته داسې فضول دي او مطلب دا دی چې مګر د ځان وباسي نو ډېر زیات ساکریفایس غواړي پوه شوې زه به دغه شان خبرې کوم دا انسټال چل کېږي یاره سټاپ کوم یې ښه لږ دا ویډیو نو چې تاسې داسې نه بور کوم خپلو خبرو باندې نو دا ماته اوس وایي چې پی سیریز نو دا وایي چې د انجن چې کوم دی دا یې نه ریسټارټ کېدو نو پی سی ریسټارټ کوي او دا ما مخکې انسټال کړو نو چې کوم ما پی سی انسټال کوم ریسټارټ کو ساري نو دا به بیا کار شروع کړي نو یوز کار کوم چې دا ویډیو چې دا مخکې سټور کوم او دوباره بیا کولاګوخه ما د سنسرشپ لپاره ما خپل بیک ګراوند چې دی ما هایټ کړی دی نو ما درې راته وښول نو ما په دې باندې زور وکړ دا نه دی کلیک کوم یې ښه نو دا مینیجر بیا کولاو شو نو اوس به موږ دا سټارټ وکړو چې څه وایي صحیح ده پلی باندې ما وایي ګورئ ښه اوس که خیال وکړئ دا ستاسو سره لپاره ګوګل پلی سټور شو دې ته به زه بیا وروسته لاګین وکړم په نور ویډیو کې او تاسو بیا یې زده کوئ کلوز ټیب اوس دې خوا چې لاړ شئ که نه تاسو ښه باقاعده ګورئ چې ستاسو فولډر هم کولاویدی شي نی نو په هغې کې ستاسو میډیا یې ویډیو وي که نه څه نومونه یې کولی شئ او سیټینګ ته هم تللی شئ وینئ هغې کې بیا دغه باقاعده ایپس تاسو ته وایي تاسو کوم ایپس ډاونلوډ کړي دي هغه تاسو ته وښیي به کې مطلب د هغه به شانتي دی د اینډرایډ دی که نه سیمولیټر به ته وایي نو دا به زه فول سکرین کوم باقاعده فون ډېرې ګوتې دي دې کې به نورې بیا ګوتې ووایو انشاءالله او هغه به یې کړو دا برابر به یې کړو بیا به تاسو ته زه په هغې باندې نور ویډیوز وښیم صحیح ده مثلا ساعت تاسو په دې کې مطلب فیسبوک یا هر نمونه واتس اپ تاسو ډاونلوډ کولی شئ په هغې باندې خپل ریسرچ کولی شئ سکیورټي په ترو باندې هسې چې کولی شئ ګورئ چې یا ویب سایټ رغوئ یا داسې یو پراجیکټ کوئ چې تاسو ګورئ چې یاره په دې ټابلیټ باندې به څنګه ښکاري نو هغه به تاسو په دې باندې ټیسټ کولی شئ صحیح ده ګیمونو لپاره نو پلیز I hate games پوه شوې it's useless thing اوکې زه امید کوم انجوای کوئ اوس نور ویډیوګانې به ضرور کوم انشاءالله هغه بیا تاسو ته زه ایکسپلینیشن وکړم صحیح ده دا زموږ سره و BlueStack Emulator دی د دې څه نوم دی یاره help me Android Emulator دی دا اوس دی 526 دی ولې سهار راپاڅېدم 8 بجې شوې ستړی شوی یم بس دی ښه end of the day